الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. نستاسو پوڑان دی دیو سڑی چی کلا تش او دسمات بنشی د دی تکلیف لری کول د پارا ستری قدا دوا طریقی تاسو ته خیمه، یو د هغی روحانی علاج او یو د هغی غذایی علاج. کدی یو سڑی تش او دسمات بندی تکلیف ور تڑیری او په هیڅ طریقې سره نه کیږي، ډاکټران ورته د اپریشن ویلی وي چې د اپریشن نه علاوه دی بل لار نشته، نو ځان سره دا خبره نوٹ کړئ چې دې دپاره علاج سورې اخلاص په یول ځله ووی اوبو باندې ودم کی، انشاءالله دا تکلیف به لرې شي. دویم غذایی علاج د دې دا دی چې انار به راواخلي خړیر او د هغې نه به اوبه اوباسي، دی مریض باندې به وسکي، د ده مرض به فوراً چې دی دفع شي او د ده تکلیف به ختم شي.